دا صوبه چې بینو مدام موږ د شمالي پښتونخوا وایو یو پاکستان دی مشرق ته یو عمل کوي مغرب ته بل عمل کوي نو سرحد دی او د سرحد خلاف خبره کول چې کوم دی هغه په آئین کې غداري ده هاي ټریزن دی او سزا یې ماسپانسي ده چې پاکستان دا انکار کوي نو څنګه انکار کوي چې زموږ طرف نه ترګري نه ځي نو بیا ما وې د افغانانو چې کوم دی دغه نفسیات هم د دې معلوم افغانان چې کوم دی هر څه ته تیار دي خو هغه د چا مفتوحه علاقه چرته نشي جوړېدی شمشاد درنو لیدونکو سلام. دا چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ په دې وروستیو کې سیاسي مخالفتونه په سیاسي ناندریو باندې بدل شوي دي. د افغان دولت پر پاکستان تور لګوي چې په دغه هیواد کې ترهګر روزل کیږي او بیا د ورانکاریو په موخه افغانستان ته راستول کیږي. خو پاکستان بیا وایي چې د افغانستان د شتون امنیو لامل د پاکستان او افغانستان ترمنځ د اوږدې پولې شتون دی چې د ساتنې ګرانه بریخي. دغه مخالفتونه په وروستیو کې د پایلو ته رسیدلي دي چې دواړو هیوادونو په دې سلا شوي ترڅو د سیمایي امن سیمایي جرګه جوړه کړي که څه هم د پاکستاني لوري وایي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ په ډیورن کرښه به اغزن تارونه او ماینونه خښوي ترڅو د ترهګرو د اوښتو مخه ډب شي. په دې اړه مو د په لره پښتونخوا کې د پښتنو د سیاسي مشر ښاغلي افضل خان لاله سره لنډه مرکه چمتو کړې ده. هیله د طرفه د شمشاد سره اوسئ. خان لاله تاسې په لره پښتونخوا کې د پښتنو د یو سیاسي مبارز سیاسي مشر په توګه پیژندل کیږئ او طبعا چې تاسې د خپل ژوند ډیر پسرلي د پښتنو دپاره په سیاسي مبارزه کې تیر کړي دي. که تاسې موږ ته د خپلې مبارزې د اهدافو په رابطه ووایئ چې د کومو اهدافو د ترلاسه کولو دپاره مو دا مبارزه پیل کړې ده، سیاست ته راوتلي یاستئ او بالاخره څومره تاسې د خپلو اهدافو په لاسته راوړلو کې بریالي شوي یاستئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه د سکول د وخت نه د دې ذهن یم چې پښتون قام نشته، پښتانه شته او چې تر څو پورې پښتنو افغانانو خپل قومي وحدت نه حاصل کړي نو په دنیا کې د دې یو حیثیت چې کوم دی نو نشي تسلیمېدی او دې ته چې یعنی زما چې څونه مطالعه ده هغه ده چې د دې چې انګریز دا قوم تقسیم کو د دې دپاره چې په خرد کابل او بالاحصار کې افغانانو د انګریزانو 14,940 فوجان سره د سفیر مکناټن او سره د جرنیل الکسندر برنس او سره د هغه وخت د امیر شاه شجاع دا قتل کړو. دا هغه وخت کې انګریز چې کوم دی نو یو داسې قوت و لکه څنګه چې نن امریکا دنیا باندې حاوي ده. هغې دې خبرې ډېر لوی صدمه ورته ورسوله. نو د دویم افغان جنګ هم د دې دپاره وشو چې دا خفت چې کوم دی د شرمندګي د ځانه لرګي او د هغه وخت نه چې کوم دی نو انګریز دا اراده وکړه چې دا کوم قوت چې زما 14,000 فوج ختم کړو چې څو پورې زه دې ختم نه کړم نو زه په ارام ته نشم کېناستی. نو انګریزانو دا تجزیه وکړه چې په افغانانو کې دا مټې د چا وی چې زما 14,000 فوج ختم کړو. ا دې د دې ته ورسېد چې په افغانانو کې دا مټې د پښتنو وي. هر پښتون افغان دی خو هر افغان پښتون نه دی. نو د دې نه مخکې چې څونه حملاور راغلي دي په شمال باندې نو افغانانو سره جنګېدلي دي هغې بیا لازمي خبره ده چې دا کوشش کوو چې دا قوت کمزوري کړي دا ذلیل کړي. د انګریزانو نه مخکې مغولو 3.5 کاله کوشش کړی چې افغانان کمزوري کړي خو
د یو تن په ذهن کې دا نه راغلی چې د خاور او د تقسیم کا د په خپل باندې ختم شو. انګريز اولنې حمله اور دی چې د پښتنو قوت چې کوم دی په دې طریقه مات کړو چې د خاور او قوم سره ټوکړي په 1393 کې هغه چې د ټوکړي شوی دی نو چې دغه تقسیم نه مخکې د افغانانو تاریخ ګوري نو د دنیا په قومونو ډېر شاندار تاریخ دی چې دغه تقسیم نه وروسته ګوري نو د ژوند په هر اړخ کې چې کوم د ډېر زیات پسمانده شوی دی. نو زما په نسبت چې کوم دی علاج هم دغه و چې خپل قومي وحدت حاصل کړي. زه د سکول د وخت نه ذهنم په باچا خان په تحریک کې چې مرګ شوم باچا خان د پښتون قوم غوښتو دغه د پاره چې کوم دی نو خپل ژوند وقف کړو. دا زما د پاره د ټول نه یعنی غوړه ځای چې هغه ورشم چنانچه دغه تاریخ کې جیلونه راغلي دي کار سره راغلي دي موږ کې تلیو دغه چې عمره مخه ته پروتو که زه بیا د ولی خان خدای دې وبخي چې دا هغه نه جدا شم نو هم په دې جدا شم چې ما په صوبایي مجلس اسمبلی او مرکزي دوانو کې وې چې دا کوم معاهده د نواز شریف سره وشوه نو دا طرف پاتې شو زما په نس کله چې په نس نه پاتې شو ځاګه نه کړم کدا کګېدل وې نو دا څه خبره نه و زه خپل د ذهنم چې ټول عمر پنیغه کار هنيش لیکل سړی اړه بدلی چې انګريزي کې وته چې سټریټجی بدلی خو ما به زما په نس باندې دا د قبلینا نور خاطه ته ګرځېدل یو ټرن دی پسټ را ګرځېدل نو زما قبله ته پرون مطلب نن هم سبب هم مشکلات چې بګه سور دي هغه ته معلوم دي دغه باوجود زم خو نور خاطه په صورت ده ځکه چې زما مرام قبله ته پروت ده ځکه نور خاطه روان شم چې یو قدم لم د خپل مرام نه دوه قدم لرګم چې دوه خپل څلور بلرګم نو زه به ولې تاسو کار کوم چونانچه یو لسکاله ولسکاله چې کوم ده نو جدا پاتې شو په دې ولسکاله کې ما کوشش داسې وکړو چې د قومي وحدت حصول چې کوم دی چې د بدقسمتۍ نه دلته کې په پاکستان کې هم سیاسي ګوندونو خپل منشور کې قومي وحدت حصول نو ذکر کړي خپل مرام نو ګرځولې او بدقسمتي دا ده چې د افغانستان نه چې په دې مصیبت کې زمونږ کوم افغانان نورونه راغله دلته کې هغه خو یو تن هم چې کوم دی نو د قومي وحدت خبره د سره غوږ نه خاوده نو ما دې ته خپل وخت دغه کوي چې ځان لشم چې دا ذهن چې کوم دی نو دا مخکې لاړ شي په ځای دی چې ته ګرځې او پارټي جوړې او بیا انتخاباتو ته دغه نو هغه لار ما بده پرې خو د جماوي چې باچا خان غوندې سړي او یا کله جو د جوړ چې کوم دی نه کړی دی نو نن او هغه پارټي د دې جوګنه ده چې په دې صوبه کې کوم دی په خپل سر باندې حکومت جوړ کی مرکز کې خوشحال نه پیدا کی نو ته خود زیات نه زیات دوه درې ممبران نو په هغه باندې بس کېږي بنیادی خبر دا ده چې دا ذهن چې کوم دی دا نظریه دغه د پاره چې کوم دی موږ دلته کې په پاکستان کې ځکه د ټول پښتنو یو قومي جرګه راوخته دوه ورځې سلور نشسته چې هغه کې د ډیورنډ د کرخنه بر افغانان رونم قبایل رونم بګیو بلوچستان کې چې کوم حصہ د پښتنو جمهور د جنوبي پښتونخوا وایو هغه مو او دا صوبه چې بینو مته موږ د شمالي پښتونخوا وایو دا مو او دغه سلور وانه نشستونو کې د یوې وېسه یو مشر چې کوم د صدارت کو